دالله رب العزت بشماره نعمتونه او احسانات دي بخپلو بندگانو باندې، او زکه نوم دي الجواد الكريم او نور داسې نومونه د الله او صفات چې د هغې نه دا خبره واضحه ده چې رب العالمین مهربانه لوی فضل والا دي. په هغه احساناتو کې د الله رب العزت یو احسان دا دی چې موږ ته یې دا ثوابونه ګټل اسان کړي دي. اوس دا زموږ بې وفایي ده او زموږ کمزورتیا ده او زموږ بې دیني ده چې په دغه اسانو طریقو سره هم موږ ثوابونه نه ګټو، او بیا کمی زموږ دی. د الله احسان دی چې دا ثواب ګټلې موږ ته ډیر اسان کړي دي. وجه د هغې دا ده چې الله ته پته ده چې دا بندگان کمزوري دي، نو که دوی ډېر هم کوشش وکړي خو ډېر ثوابونه نشي ګټلی، ځکه چې هلته انسان کمزوری دی. نو دویمه ده چې الله ربالعزت دې امت والله عمرونه کم ورکړي دي. اوس د شپېتو نه د اویا په منځ کې اکثر د حدیث مطابق دا چې خلک مري، او موږ وینو چې دغه منځ کې خلک اکثر مري، بلکې نن سبا خو عمر د هغې نه مره کم شوی دی. نو په دې لږ عمر کې ډېر څه سړی نشي ګټلی، ورسره چې بیا زموږ د حیرس په شان حیرس شي د دنیا، نو بیا خو خبره ښه ګرانه شوه. خو الله مهرباني دا وکړي چې هغه ثوابونه ګټلي موږ ته هغه اسان کړو. د هغې دپاره د خیر موسمونه وګرځول، د هغې دپاره داسې لارې کولا وکړي چې هغه اعمال اسان دي او اجرونه به ډېر ملاوي. او ته قیامت پورې سبانه الله ته نشي کولی چې یا الله دا وجه وه، عمر زما کمونو، عمر دې کمونو. الله وایي چې ما خو پکې د خیر موسمونه هم ګرځولو، عمر کمونو. الله به تاته وایي چې بعض اعمال داسې وو چې په هغې باندې تا نه معمولي وخت لګېدو، بې حسابه اجر پرې ملاوېدو. لکه هسې مثال ګوره، د لیلة القدر دې شپې ته چې هغه د زرو میاشتو نه غوره ده، یوه شپه د زرو میاشتو نه غوره ده. اوس څنګه به یو سړی الله ته دا ووایي چې زما عمر کم، تا ماله عمر نه ورا کړه؟ نو یوه شپه چې ته عبادت وکړې لکه تا چې د زرو میاشتو نه زیات عبادت وکړو، نور ته څه غواړې؟ خو کوتاهي او عیب او کمی ټول په موږ کې دی. دنیا لږه دنیا په داسې محنت سره ګټو چې سرمن رانه وباسي، راته میلاو لږه دنیا شي، او ډېر ثوابونه په معمولي کار سره په معمولي وینا سره هغه موږ نه ګټو. دغه ټول کمی زموږه شو. په دغه موسمونو کې یو موسم هغه دا دی کوم کې چې موږ ورننوتو، هغه د ذوالحجې د میاشتې د اولنۍ لسو ورځې. د ذوالحجې د میاشتې اولنۍ لسو ورځې ډېرې فضیلت والا ورځې دي. انشاءالله په دې نشست کې به دې باره کې خبرې کوو چې دې ورځو کې څه کول پکار دي. دا هغه ورځې دي سبحان الله چې الله رب العزت پرې دا کال ختموي. نو چې د دې کال اختتام په اوچتو عباداتو سره وشي، په برکتي ورځو سره وشي، ځکه چې دا د هجري کال اخرنۍ میاشت ده. ذوالحجه د هجري کال اخرنۍ میاشت. نو رب العالمین دا عظیمې ورځې موږ ته رانصیب کړي دي. هغه ورځې چې هغې ته حدیث کې ویلی شوي دي، لکه امام بزار دا حدیث راوړی دی، خیر ایام الدنیا، د دنیا په ټولو ورځو کې دا غوره ورځې دي. اوس اندازه ولګوئ چې دې ته دا وصف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړی چې خیر ایام الدنیا، په دې ټول کال کې بهترین او اوچت او اعلی ورځې هغه دا لسو ورځې دي. قرآن کې الله رب العزت په دې قسم خوړلی دی. ګوره الله عظیم ذات دی، او عظیم قسم نه خوري مګر په عظیم شیز باندې.
اللوي والفجر وليال عشر. قال ليش بيجي ذكر شيوي دي؟ انه دي مشهور تفسير ده جمهور العلماء غدادي وده سلفنا لنقل جلت مراد أغدى ذي الحجي ده ولني لسورة زيدي ودوم ربركتي ورزو كمان ورننا وتوجه أغدى الدنيا بهترين ورزيدي او باغي باندي الله رب العزت قسم خورا لاتي او حدیث کی رضی امام بخاری روڑے نور کتابونو کیمشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ دیتا وکی دی ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام یعنی ایام العشر و دیو رزو کی چکم عمل یو انسانو کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وچی دالت دوم را گران دے چی دوم رو تا یو عملون پا دی باقی ورزو کی ندے گا صحابہ کرام ہو یا رسول اللہ ولل جہادو فی سبیل اللہ دا اللہ پا لر کی جہاد دا سوم را گرد عمل دے ناگو دا گتر بتا سوم چلا چی یو عملون اللہ تا دوم را گران ندے لکی سوم را چیو تا دی ورزو کی گران دے نکو اس پا دی عام ورزو کی سڑے جہادو کی مشقت تے بدنی ولگو مالی ولگو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں ولل جہاد فی سبیل اللہ یعنی جہاد فی سبیل اللہ پا نور ورزو کے اللہ تردی ورزو دا عمل ننے گورا سوچ کوئی چلا سمر بہترین ورزی دی ہاں الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء الا یو سڑے چی اوزی دا اللہ پا لرکی جہاد لا مالو خلوی سے او دینم لرشی نے نفس واپس رشی نے مال واپس رشی دے بیا بہترین تھی ہوا سے اگر تو سوک رسی اگر معلوم قربان کو بدنی قربان کو دا غدا عمل پا دی باقی ورزو کی دا دی لس ورزو دا عمل نگوارا دی سیب دا دقا یو کس بس نور چی ہر قسم عمل تد دی کال پا دی باقی ورزو کی کیا کنا آغا عمل دا اللہ دمرا ندے خواق لکا سمرا چی پا دی ورزو کی عمل خواق تھی طول ورزی پا کی دن نرالی طولی تردی چی در رمضان اگر ورزی پا کم دن نرالی ہاں بیا در رمضان دا لس شپی چی دی آخرانی ورزی نا لس شپی اگر بیا بہترین شپی دی اگر پا شپو کی بہترینی دی ورزی چی دی نو اگر دا لس ورزی در طول نگو رد تردی چی در رمضان یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عام خبر کرد چی دی ورزو نا علاوہ کی رمضان میں شم رہ لگ نو تی چی در رمضان پا ورز رمضان میاشتا او ستار وجدا او تا در ورزی او عملو کو یا در شپیدی او عملو کو اگر در اللہ دوم را ندر خواق لکی سوم را چی دی ورزو که عمل کو وقتی در ورزی سوچو تا کوا چی سوم را بہترین ورزی دی او سوم را یو قدرمن ملما اگر زمان جون تر آگا لیتی آغا ورزی چی باقی کی یو عمل کی گی چی آگا دا اسلام یو عظیم رکن دا وقا حج دا پا دی ورزو کی دا عرفات ورز دا پا دی کی دا یوم النحر دا اختر ورز رازی دا قربانی ورز پا دی ورزو کی جمرات وشتے کی گی پا دی ورزو کی توافون کی گی پا دی ورزو کی سعی کی گی پا دی ورزو کی خلق قربانیانی علالی خود اللہ مہربانی تو گو رجی دغ نعمتون خو حجیان محسوس ہے یو سلے پا حج کی دے دا عرفات و رزیم پا نصیب دا یوم النحر دا قربانی و رز تواب صفا مروہ جمرات ولی خوش حالیانی دا رب العالمین مہربانی دادا چی دا عام بندگان چی حج لنری تلی اگو یم محروم نکلو اگو لیم خوش حالی ورک اگو لیم موقع ورکل دا سوابونو دا گٹلو اسی نیچے منگا خاپیو چیر دا خو جو سوابونا ٹولو حجیان او گٹل او منگ پاتی شو اللہ وی نتا سر موقشتی دا خو جو اس منگ دا گا موقع نگوارو اگر بیزا منگ کوتا ہی دا کورا کزیتا اس دا گا حدیثو اگا الفاظ ہوئے امکانا چی دیو رزی بارا کی بگی خبر را گرد یو حدیث کرا گرد ما من ایام العمل صالح فیهن احب الاللہ دا خو منگ ذکر کو یو حدیث کی را گلی دی ما من ایام اعظم عند اللہ نشتی ورزی دا اللہ پنیز دمر عظمت والا لگے سمر جلالہ سورہ سیدی
بل حديث كي ديس رازي ما من عمل أزكى عند الله ولا أعظم أجرا من خير يعمله في عشر الأضحى يو عمل دا الله بنز دمر الصواب ولا ندي فباقي ورزوكي لك سمرة بدي ولس ورزوكي صواب ولا جي أو حديث كي ديس رازي جابر رضي الله عنه حديث ما تاوستاجي كركو أفضل أيام الدنيا د دنیا بهترین ورځی هغه ده چې خو په دې ورځو کې د عرفات ورځ دی یوازې دا شرف ور پوره دی نه همه د دې میاشتې هغه د عرفات ورځ ده او رسول صلی الله علیه وسلم وی ما من یوم اکثر من ان یعتق الله فيه عبدا من النار من یوم عرفه الله په بل یوه ورځ باندې خپل بندگان دومره د اور نه ازادي لکه څومره چې د عرفات په ورځ ازادي او هغه ورځم دلته بیا صرف د عرفات ورځ پکې نه ده د اختر د ورځ چې د قرباني ورځ ویل کې یوم النحر رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې امام ابو داود راوړی دی ان اعظم الايام عند الله يوم النحر د الله په نيز غوره ورځ هغه يوم النحر قرباني ولا ورځ د اختر د اولنی ورځ ثم يوم القر او بیا پسې د قر ورځ ټول نه بهتر ده اقر ورځ هغه دغه ورځې دي چې کله پکې حجیان په مینا کې د اختر د ورځې نه بعد د الله په نیز بهترین ورځې دي او موږ له الله دومره ژوند راکړو چې دا ورځې مو په نصیب کې بیا راځي دا زموږ خوشنصیبي ده خوشقسمتي ده او بدبختي به دی چې موږ دا نعمت د دې نه فایده وانلو یعنې ډېر زموږ وروڼه او خویندې زموږ ملګري خپلوان هغه په قبرونو کې پراته دي په دغه ارمان باندې اهوی ته به دا احساس شوی چې څومره غټې ورځې او څومره غټه موقع زموږ نه تلې ده ما و تاسو سره هغه موقع الحمدلله شتي او اوس ابتدا ده دا منې چې هغه ورځو کې ډېره برخه تېره شوې